بیٹا ستاسو نوم دی؟ منیبا. بیٹا دا راته ووایه چې سکول وې؟ سکول نه وې؟ او د مدرسې سبق وې؟ ولې بیٹا مدرسې سبق ولې نه وې؟ پلار سره پیسې نشته. پاپا سره پیسې نشته؟ سکول خوښ دی؟ ولې دا تکلیف دی ته؟ ډېر زیات تکلیف سره ته جنې ونه کېږم چې باقي نو دا تکلیف ته د شپې دروځي؟ دغسې تکلیف ته د شپې ورځې دی جي څه وکړم نیونه کېږم دی والله. دا راته ووایه تاسو چې دې لاسه چغې وهئ یا تاسو ته ډېر زیات تکلیف وي د واړه د سره جاړي؟ جي ټول سره والله چې جاړي جي ټول سره جاړي. ښه کتونکو دته تکلیف ډېر زیات دی او تکلیف دته که ډېر زیات دی خو چې بیا دغه برابر که ځانځه تکلیف سره ډېر زیات. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین آپ لوگوں کو میں نے شارٹ کلپس چلائے ہیں. یہاں پر جو بھائی ہیں بہت زیادہ رو رہا ہے اور اس کی جو زخم ہے تمنیل پر آپ لوگوں نے دیکھا کہ ایک بھائی نے شلوار کیوں نکالا ہے. معذرت آپ لوگوں سے میں معذرت چاہتا ہوں. یہ مجھے لکھنا اس لیے پڑا کہ یہ رات اور دن شلوار نکال کے یہاں پر اس چارپائی پر سوتے ہیں. کیوں کیسے کس وجہ سے ان کو دن رات یہ یوٹیوب اور فیس بک کی گائیڈ لائن کے خلاف ہے ورنہ اس کی زخم میں کلوز کر کے زوم کر کے آپ لوگوں کو دکھاتا کہ اس وقت کس کنڈیشن میں ہیں. ان کی روز کا کم از کم 1000 سے 1500 روپے خرچہ ہے انجیکشن کے لیے. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس کے لیے انجیکشن کے لیے کچھ نہ کچھ کیا جائے. باقی پروگرام میں پشتوں میں کرنا چاہتا ہوں اور اس کو زحمت بھی نہیں دینا چاہتا کیونکہ اس کے زخم پہ ہوا لگ رہے ہیں تو ان کو بہت زیادہ تکلیف ہیں. تو پروگرام آپ لوگوں نے دیکھ لیا اور جو بھی ہو سکے آپ لوگوں سے تو کچھ نہ کچھ کریں ان کے لیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. د دین دا نو د کوبه ته روانې دا نه اوبه چې دوانه روانې دي نو اوبه د دوانه یو ځای ته روان دي سوځي اور پې بل دی. ښه سم یې خراب کړی یم جي د شپې مې آرام نشته د ورځې مې جي آرام نشته جي. زامن نشته او جي ورکوټه جي مې دا ماشومان بچي مې دا بچیان دي او غټ زوی دي نشته د ګټې وټې نه جي ورکوټه ونه سبق له منځله تللی جي اوس ورکوټه د دې ماشوم نه ولګ لوی دینه مشر دی جي د دې علاوه تا نور څه بچیان نه نشته جي نشته جي. او دا بیماری ته څه بیماری ده؟ دا خو ستاسو ما په خای چې دا شاته سټم داسې مسله ده دا ګوتم نه کټ شوې ده مسله څه ده دا ته؟ دا اول ما ته کینسر لګېدلی و جي د کینسر نه بیا شوګر نه دا دانې په ما راخېږي بس یو کټ کوه بله راوځي جي. ډېره پازاب کړی یم جي د ګټې وټې هم څوک نشته جي ډېر بېسوره یم. علاج کوم ځای کې؟ علاج خو د هسپتالونو کې کوم جي کله راته وي هلته ورته کړی دلته علاج هم د غریب سړي دلته کې د دې زخم نه لاسه خو نه ته ګرځېدی شي نه ته څه کار کسب کوي شي. نو دا راته ووایه چې دا خو یو طرف ته کا د دې خېټې سره څه کوي د کور زمونږ خور او دا بچیان د دوی دپاره د روټۍ د رزق څه کوي؟ د دې مور جنان مازدیګر لاړه خپلې مور کره لاړه به شم کال که شاته دانې مانې غنم ونم راغونډ کړم هغه به ترې راوړم سبا به راشم وایي. اوس ما سره هغه دوایان هم ختمې شوي دي جي دلته ما سره پرتې وي یو روپۍ امداد نشته را سره چې زه پې ځان ستنې یا دوایي راوړم جي. د څونه پیسو ته ضرورت دی؟ یاره یې بس د علاج پکې پیسه خو ډېر علاج کېږي چې پیسه څومره وي. بیا زموږ کتونکي ګوري که چې ته داسې یو خبر وکړې د میاشتې د ورځې د لکه داسې یو مقدار یاد کړې چې لکه ما ته هم پته ولګي زم ذهن کلیر شي د کتونکو هم ذهن کلیر شي خرچه څونه راځي ته څه اندازه یادوي شي؟ یاره یې په دې دوایانو باندې خو چې کوم دی که نه ما سره دوایانې پرتې دي 500 روپۍ یو ستن ده جي. ټیک شوله او هغه د جي د ورځې 2 ستنې وم جي سهار او ماښام وم جي ښه د 100 روپو هغه دی جي. بس تاسو دغه وکړئ نو ستا دې ټینګ کې علاج سره د ستنو د لاسه پاتې دی ستنو نه پاتې دی جي که ستنې راغلې تا دا زخم ټیک کېږي انشاءالله لازم بالکل به بهتره شم جي. دا د ورځې ستا لکه 500 روپۍ خرچه ستا دا زما د چیو د روټیو د اوبو نه علاوه دا علاوه سره ستا د علاج دا د دوایانو علاج دی جي.
دا بچیان سکول وغیرہ بھی بالکل نه وي دي. نه جی بدا یو مدرسې کو دایم تر اوخ کړی جی د پیس د وجه مې راويستله چې پیس رانه غوښتو معلومات را پیس خو نشته جی د مدرسې د سبق د مدرسې نه ایستره او جی سور به پیسې غوښتو د دې 2.5 روپیا اخلي جی ما سره 2.5 روپیا چاته نه راشي جی